د جامو اغوستلو دعا. کله چې مو نوې جامې اغوستلې یا مو نوې جامې کړې وي او لومړی ځل مو اغوستلې، تر اغوستو وړاندې حتما دا دعا وایي. انشاءالله دا جامې به ستاسې ته مبارک او برکتي وي او همیشه به پکې په عافیت او صحت کې تیروي. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوه. پورا ثنا او ستاینه د هغه الله لره چې ماته دا جامه راواغوستله او بې له کوم طاقت او قوت نه یې ماته راکړه. د نوو جامو اغوستلو دعا. اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه أسألك من خيره وخير ما صنع له وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. الهی تعالی را پوره ستاینه ده، تا ماته دا جامه راواغوستله، زه د هغې د خیر او د څه لپاره چې جوړه شوې ده د هغه د خیر سوال درنه کوم او پناه غواړم په تا سره د هغې له شر نه او د هغه څه له شر نه کوم لپاره چې هغه جوړه شوې ده. که ستاسې ملګري نوې جامې کړي یا نوې جامه یې اغوستې وي، هغه ته دا دعا وایي: توب لی ویخلف الله تعالی. دا جامه زړه کړي او الله دې د هغه په ځای نورې جامې درکړي. په دې برخه کې بله دعا. کوم ملګري یا دوست یا اشنا یا خپلوانو چا نوې جامې کړي او تاسې لومړی ځل ولیدې، دا دعا ورته وایي: البس جدیدا وعيش حمیدا ومت شهیدا. نوې جامه واغوندې او ستایلې واوسېږي او د شهادت په مرګ مړ شي. کله چې مو جامې ایستلې، یوازې همدومره وایي چې بسم الله، یعنی د الله په نوم سره دا جامه وباسم.